بسم الله الرحمن الرحیم برادرز دوباره راځو بیا پاور آپشنز ته او پاور آپشنز کې هغه کمانډز چې له موږ څخه په تیر کلاس کې پاتې هغه باندې کار کوو. که تاسو فکر وکړئ برادرز په دې پاور آپشنز کې دغه لیفت هینډ سایډ ته چې کوم کمانډز دي د کنټرول پینل لاندې required a password on wake up, choose what the power button do, choose what closing the lid does, create a power plan, choose when to turn off the display or change when the computer sleeps. په دې کمانډز باندې کار کوو برادرز. راځو برادرز لومړی require a password on wake up. برادرز تاسو ګورئ د موږ سره څه دي define power buttons and turn on password protection. When I press the power button sleep plugin تاسو سره دوه آپشنز دي، دوه حالت دي، ان بیټری دا او پلګین چارجینګ دی. که تاسو کیمرې چارج ته ایښی اوسي صحیح ده که نه، کوم ایکشن دی پاور بټن وکړي، او که ان کیس چارج ته نه وي ایښی پاور بټن د کوم عمل ایکشن سرته ورسوي. لومړی وګورئ برادرز په دا مو سره پاور بټن نه د ستاسو کیمرې چې کوم ځینه آن کوئ چې هغه پریس کوئ وایي هغه بټن کوم ایکشن وکړي، کوم عمل سرته ورسوي، په ده باندې ځان پوه کړئ. when I press the power button صحیح ده وایي چې کله زه پاور بټن پریس کوم د کیمرې چې کوم ځینه آن کوم که نه، نو هغه پاور بټن کوم ایکشن سرته ورسوي. نو چې کله زه اوس پاور بټن پریس کوم ما سره کیمرې کوم حالت ته ځي، سلیپ ته ځي. که چارج کې پروت اوسي هم سلیپ ته ځي، او که بیټري باندې هم اوسي ما سره سلیپ ته ځي. یو څوک وایي چې کله زه پاور بټن پریس کوم ما سره څنګه شي اټومیټیکلی د شټ ډاون شي. چې کله تاسو پاور بټن پریس کوئ اټومیټیکلی به تاسو سره څنګه کېږي شټ ډاون کېږي، او چې چارج ته پروت اوسي هم به شټ ډاون انتخاب کوئ. چارج انتخابوئ، دوه ایکشن تاسو هم انتخابولی شي. که چارج ته نه وي ایښی نو کیمرې به څنګه کېږي شټ ډاون کېږي. که چارج ته ایښی اوسي زه یم چې هغه د ما سره څنګه شي ډو نتھنګ هېڅ نه کېږي، یو بل ایکشن ورته انتخاب کړئ. داسې زه وایم چې وین آی پریس د پاور بټن ما سره څه شي سلیپ ته لاړ شي. که چارج ته پروت اوسي دا د هم ما سره څنګه کېږي سلیپ ته ځي. when I press the sleep button بعضې کمپیوټرز چې برادرز هغه سلیپ بټن لري، نو چې کله وایي زه هغه پریس کوم څه کار دی وشي، زه یم کمپیوټر دی هایبرنیټ شي. هایبرنیټ خو پېژنئ تاسو که نه چې کوم پروګرامس مو عمر کړي اوسي هغه نه بندېږي موږ سره. زه یم چې ډو نتھنګ هېڅ نه کوي. when I close the lid ته ویل کېږي برادرز تاسو چې کمپیوټر دغه لیپټاپ ډسپلی را بندوئ که نه، دا کمپیوټر چې کله تاسو کار خلاص کړئ او بندوئ دا لید چې را بند کوي کوم حالت دی کمپیوټر لاړ شي. که تاسو ګول کړی نه اوسي نو بای ډیفالټ تاسو سره څنګه کېږي کمپیوټر ستاسو ډسپلی سلیپ ته ځي او که نه ځي برادرز تاسو راته ووایي. چې کله تاسو کمپیوټر کلوز نه کوئ او دا لید را بند کوي، لید معنا دغه کمپیوټر ستاسو را کلوز کړي داسې که نه، دا چې کله تاسو بندوئ ستاسو کمپیوټر بای ډیفالټ څه کېږي لکه دلته تاسو تصویر درکړی دی، دا چې کله تاسو را کلوز کوئ کمپیوټر هم نه دی بند کړی که نه، نو بای ډیفالټ موږ سره څه کېږي کمپیوټر سلیپ حالت ته ځي. نو تاسو وایي ریکوایر ا پاسورډ. چې کله تاسو کمپیوټر دغه پاور بټن ووهئ صحیح ده که نه، او دا ستاسو کمپیوټر سلیپ ته راشي صحیح ده، او سیف چینجز واخلئ. اوس که زه پاور بټن پریس کوم او زما ریکارډینګ خراب نشي صحیح ده، نو چې کله پاور بټن پریس کوم زما کمپیوټر سلیپ شي. چې بیا پریس کوم که زما په کمپیوټر باندې پاسورډ وي ما ته وایي اټومیټیکلی څه وایي انټر پاسورډ، ما نه پاسورډ خامخا غواړي برادرز. که زه داسې کار وکړم ریکوایرډ پاسورډ ته راشم او ډونټ ریکوایر پاسورډ انتخاب کوم او سیف چینجز واخلم. که زه کمپیوټر اوس پاور بټن پریس کوم ما سره سلیپ ته راړه، چې کله بیا پاور بټن پریس کوم ما نه پاسورډ په دې حالت کې اوس نه غواړي برادرز، ځکه ما څه انتخاب کړی ډونټ ریکوایر ا پاسورډ، پاسورډ اوس ما نه غواړي. صحیح ده. چوز وټ د پاور بټن ډو وایي تاسو انتخاب کړئ چې پاور بټن څه کار وکړي. یو نیم وخت تاسو سره ماشومان اوسي صحیح ده که نه، نو راشي یو ځلې پاور بټن زور کې ستاسو کمپیوټر ډسپلی څنګه شي بند شي سلیپ ته لاړ شي. زه وایم چې کله زه پاور بټن پریس کوم زما کمپیوټر د بیخي بندېږي نه. ګورئ وین آی پریس د پاور بټن چې کله زه پاور بټن پریس کوم آن بیټري په بیټري کې چې کله چارج مې کمپیوټر یعنې کمپیوټر مې چارج ته نه وي ایښی ډو نتھنګ. اوس که زه څومره پاور بټن پریس کوم زورو مې برادرز ما سره به کمپیوټر څنګه کېږي نه بندېږي، او چې کله چارج ته پروت اوسي برادرز ما سره به څنګه کېږي ډو نتھنګ هېڅ مه کوه. نو سیف چینجز هم برادرز اوس پاور بټن پریس کوم څومره یم چې زه پریس کوم برادرز تاسو وګورئ ما سره به څه کېږي کمپیوټر به زما نه بندېږي. دا ښه بیسټ آپشن دی برادرز. که بعضې وخت یو څوک راځي ماشوم پاور بټن پریس کوي ستاسو ټول کار ګډوډ کېږي، تاسو هغه لپاره څه وکړئ چوز وټ د پاور بټن ډو. پاور بټن کوم ایکشن سرته ورسوي، کوم عمل سرته ورسوي. نو وین آی پریس د پاور بټن ما څه انتخاب کړي دي آن بیټري چې کله کمپیوټر چارج ته نه وي پروت ډو نتھنګ هېڅ کار به سرته نه رسوي. پاور بټن پریس کوه زور یې که څومره یې پریس کوې تا سره به کار نه کوي. که ستا کمپیوټر چارج ته پروت اوسي ډو نتھنګ صحیح ده که نه،
او چې کله زه ورته سلیپ بټن پریس کوم هغه کې ما سره کوم عمل سره ورسې ډو نثینګ بس تاسو انتخاب وکړئ شي. when I close the lid چې کله زه دا کمپیوټر باندې مو تاسو کوم عمل سره ورسوي ډو نثینګ بيخي بس ما سره ډسپلی مو بندوا بس تاسو کمپیوټر بند کړئ او خلاص کړئ تاسو سره ډسپلی څنګه کېږي اوس د بنديږي. choose what the ګوري برادرز په دې ځای کې نه ده choose what the power button do that is best option دی چې تاسو کله دا د پاور بټن هغه اکشنز ته واړوي ډو نثینګ ته. اوس کوم شمار راځي تاسو دا پاور بټن د کمپیوټر زوري او منډه کوي در کنه اوس بس تاسو کمپیوټر ډسپلی نه بنديږي صحیح ده کنه. نو را به شو برادرز په دې ځای کې موږ سره څه دی choose what closing the lid does. lid څه ته ویل کی برادرز چې کله دا کمپیوټر ډسپلی را بندوي تاسو کنه چې کمپیوټر مکمل کلوز کوي نو دا وایي څه کار سره ورسي نو تاسو دغه څه آپشن انتخابوي د لپاره چې بیسټ آپشن دی شټ ډاون. تاسو داسې وخت راتلی شي برادرز ان کیس تاسو د یاد وي چې ما کمپیوټر بند کړو کنه نو تاسو وین آی کلوز د لیډ چې کله دا کمپیوټر را بندوي دا آپشن انتخاب کړئ شټ ډاون. چې کله بیټری باندې وسی هم شټ ډاون انتخاب کړئ او پلګ ان چارجینګ کا چارج ته هم پروت شي تاسو شټ ډاون انتخاب کړئ. اوس که تاسو دا کمپیوټر را بند کړئ اتوماتیکلی بس تاسو کمپیوټر څنګه شي ګول شي تاسو ته ضرورت نشته چې تاسو راشي او ته شټ ډاون کړئ ځکه ما څه انتخاب کړی دی وین آی کلوز د لیډ شټ ډاون ورته انتخاب کړی دی. ها create a power plan یو خپل کسٹم پاور پلان جوړئ په د باندې کلیک کا بیلنس جوړئ پاور سیور جوړئ زم چې بیلنس پاور سیور صحیح ده کنه. نو زه یو پلان جوړوم څه ولیکم چې کسٹم پلان دا ډېر بیسټ دغه چې تاسو ځان لپاره خپل یو پلان ولرئ چې تاسو د کمپیوټر ډسپلی څنګه وسی دغه چارج څنګه مصرف شي. زم نیکسټ کړه صحیح ده. اوس ما سره آپشنز راغله زه ورته ډیم د ډسپلی چې کله زه په کمپیوټر کې 15 دقیقې کارونه کوم ډسپلی ډیم کوا او چې کله چارج ته پروت وسی 10 دقیقې بعد یا دام 15 دقیقې بعد ټرن اف د ډسپلی د کمپیوټر ډسپلی چې کله کارونه کوم هر یو دقیقې بعد ما سره مکمل بندوا کمپیوټر زما سره وخت سلیپ ته زی 25 منټس لیټر آن صحیح ده 25 منټس بس انتخاب کوم. برایټنس څنګه وسی زم دا سلیکټ زره برایټنس ما سره ز کم یوز کوم دا څه خده کریټ باندې وکلیک واخلم. وزما ډسپلی څنګه شو برادرز چې کله مزر اعظم یو څوک دی های پرفارمنس ډسپلی انتخابوي صحیح ده کنه های پرفارمنس پاور سیور دا یوز کوي یا بیلنس ریکمنډډ نو د کی دا پاور استعمالول شي. زه راځم خپل کیمرو کې کار کوم زه ورته زما کسٹم پاور پلان دی کنه په دې کې ما سیټینګ ځان لپاره کړی دی چې برایټنس یې څومره وسی صحیح ده کنه سو وخت زما کمپیوټر ډسپلی بند شي سو وخت درنه پاسورډ وغواړي بس دا پلان ما ځان لپاره انتخاب کړی دی زه دا یوز کوم. کلیر ده برادرز. نو کسٹم پلان تاسو دې څنګه کولای شي ون بای ون کریټ کولای شي جوړولای شي. choose when to turn off the display دا آپشن بیا راغلي دي ډسپلی څه وخت بند کوم تاسو دې څنګه ورته کولای شي صحیح ده کنه چې په باندې کلیک واخلي ټرن اف د ډسپلی 2 دقیقې بعد ما سره بند شي. دا سیټینګ لږ مخکې ډیسکس کړو. راشي لاندې وګورئ چینج when the computer sleeps څه وخت کمپیوټر ستاسو سلیپ حالت ته لاړ شي صحیح ده 10 دقیقې بعد 10 دقیقې بعد تاسو ته وخت ورسېټ کولای شي. ها صحیح ده. پرسونالایزیشن دا کوم ډیسکس کړو تاسو د سکرین سیور ته راشي برادرز تاسو ما کلاس کې ویلو چینج پاور سیټینګز دا موږ دې ځکه پریښو نو دې نه تاسو هم اتوماتیکلی چې راتلی شي ماغه دغه تر راتلی شي پاور آپشنز تر راتلی شي هغه زنه هم وینډوز موبیلیټی سنټر به کمینګ لیکچر کې په باندې خبره کوم صحیح ده او یوزر اکاونټ دا موږ لاندې ډیسکس کړی په باندې به ون به ون خبرې کوم وینډوز موبیلیټی سنټر او یوزر اکاونټس دا به ډیسکس کوو په خیر سره. نو د لیفټ هند سر کې چې موږ سره کوم کمانډز دا موږ ډیسکس کړو برادرز کسٹم پلان څنګه جوړیږي د کمپیوټر انرژي په کوم شکل کې مصرف شي په دا باندې موږ ون به ون خبرې وکړو برادرز. نو دې کې ډېر زیات بیسټ آپشن سول برادرز چې تاسو ته ما ویلې کسٹم پلان ما ځان لپاره جوړ کړ او په دې کې ما برایټنس هم ځان لپاره نارمل انتخاب کړل ون به ون ما هر څه وکړل. دې کې تاسو ته غواړئ چې د کسٹم پلان کې ریکوایرډ ا پاسورډ آن ویک اپ دې تراشي چې کله سو پاور بٹن پریس کې څنګه وکړي ډو نثینګ زم چې کمپیوټر دی شټ ډاون شي ما سره او که څوک د لیډ را باندې هم د ما سره شټ ډاون شي. نو بعضې وخت یو څوک د لیپټاپ نه باندې وسې را بند کړي نو هغه لپاره تاسو شي کار وکړئ برادرز چوز وټ کلوزینګ د لیډ ډز. بعضې خلک د لیپټاپ نه باندې بس همداسې را بند کړي هغه خو به آن پاتې کېږي خامخا بیټري خرابېږي ورسره ګره. نو چوز وټ د لیډ ډز ته راشئ او وین آی کلوز د لیډ لپاره تاسو ورته آپشن چې انتخاب کړئ شټ ډاون نو اتوماتیکلی هغه بند کی کو بند نه کی کمپیوټر په څنګه کیږي خپل شټ ډاون کیږي. دا موږ سره د پاور آپشنز ریلیټډ کمانډز برادرز چې موږ په ون بای ون خبرې وکړې ان شاء الله کمینګ لیکچر کې به د خیر سره
راځو یو بل اپلیټ باندې به کار کوو د کنټرول پینل ډېر زیات اپلیټس دي برادرز تاسو ته ما ویلي وو چې انشاءالله A to Z ټول به ډسکس کوو نو ډېر مونږ ډسکس کړه او انشاءالله چې دا کوم پاتې دي په ده باندې به ون بای ون خبرې کوو که دس پاور آپشنس کې که څه مشکل وسي نو کمنګ کلاس کې به یې پېښه لري انشاءالله.